بسم الله الرحمن الرحیم. محترم خویندو، ډاکټر آصف اظهار یو پیر بیا تاسو سره او نن به خبره کومه خصوصا څو ورځونه زما په ویډیوز باندې ډیر ورونو خویندو دا کمنټس کړي چې ډاکټر صاحب جمع تیر شو او جمع د وجه نه چې کوم دي زموږ سکین خراب شوی دی. د سکین باره کې یو ویډیو وکړه چې دا سکین مونږه څنګه او کومه طریقې سره ښه ساتلی شو. نو دا ویډیو نن د هغه زما ملګرو ورونو خویندو لپاره چې کوم دا کمنټ کړي چې د جمع کې د جمع د تیرېدو د وجه نه موسم اوس بدلیږي، بهار راغو، نو چې د جمی د وجه نه مونږ ته دا کم د سکین مسلې دي هغې سره مونږ اوس څه وکړو چې زمونږ سکین خپل نارمل ټیکسچر ته واپس راشي. نو دا ویډیو به زه تقسیم کوم په 3 سیګمنټس کې تاسو ته. وړومبي کې به تاسو ته زه وښیم هغه خوراکونه چې کم تاسو کوئ ستاسو د صحت دپاره سکین دپاره هغه بهترین دي. دویم کې به زه تاسو ته وښیم په سکین باندې لګولو دپاره یا اپلای کولو دپاره هغه قدرتي څیزونه چې کم تاسو په سکین باندې ولګوئ ستاسو سکین ورسره ښه کېږي. او دریم بیا یو څو جنرال ټیپس دي چې تاسو به څه خیال ساتئ چې ستاسو سکین ښه وي. نو راځي وړومبو هغه څیزونو ته راځو، د هغې تذکره کوو چې کوم څنګه مو وویل چې خوراکونه په خوراکونو کې څه ښه دي. ګوره جمع چې کلم تیر شي، سکین ډرای شي، د سکین چې کوم هغه دننه انټرنل مویسچر دی هغه ختم شي، نو موږ ته د هغه څیزونو ضرورت دی چې کوم کې اوبه زیاتې وي، کوم کې وایټامین سی وي، ځکه زموږ سکین د دې ویر اینډ ټیر دپاره د دې ریپیر دپاره وایټامین سی انتهایی زیات ضروري دی. وایټامین ای د هغې دپاره انتهایی زیات ضروري دی. وایټامین ای د هغې دپاره انتهایی زیات ضروري دی. نو وایټامین ای، وایټامین سی او وایټامین ای دا درې خو یاد لرئ. دې نه علاوه بیا هر یو چې څنګه تاسو ته ما ویلي زموږ سیسټم کم دی، زموږ سیلز کم دي، هغه چې کله ډیویژن کیږي زموږ د خلیې نوي نوي جوړیږي، نو په هغې دپاره موږ ته فولیک اسید او بی کمپلیکس یعنی وایټامین B1 B12 B6 B3 دا څیزونه پکارېږي. اوس راځو خوراکونو ته. زه تاسو ته وایم چې دا څیزونه څه کې موجود دي. که تاسو انار واخلئ، که تاسو ګازره واخلئ، په دې کې وایټامین ای ښه ډېر مقدار کې موجود دی. نو څنګه چې ما وویل کم کسان چې اوس نن سبا د ګازرې سیزن دی، ګازره خورئ، خپلو سلادو کې مربا ترې جوړولی شي، حلوا ترې جوړولی شي، هره طریقه باندې که ګازره خورئ سکین دپاره بهترین شی دی. وایټامین ای ته درته میلاویږي. بیا راشو جناب وایټامین بی طرف ته. بی کمپلیکس چې کوم دی، وایټامین بی کمپلیکس په دې شنو سبزیانو کې ښه ډېر دی. په سبزیانو کې تازه سبزیانې چې دي وایټامین بی کمپلیکس پکې ښه ډېر دی. فروټس کې ښه ډېر وایټامین بی کمپلیکس، وایټامین B12 B6 دا ټول څیزونه شته دی. او بیا راځو جناب وایټامین سی طرف ته. وایټامین سی چې کوم دی سټرس فروټس لکه نیمبو کې ښه ډېر دی، مالټا کې ښه ډېر دی، سنګتره کې ښه ډېر دی، نارنج کې ښه ډېر دی. که د دې څیزونو موږ استعمال کوو خپل خوراکونو کې مختلف طریقو سره، نو موږ ته وایټامین سی راځي. بیا راځو جناب وایټامین ای طرف ته. وایټامین ای چې کوم دی اوس مختلفو څیزونو کې شته، خصوصا ډرای فروټس چې کوم دي په هغې کې وایټامین ای ښه ډېر مقدار کې موجود دی. اولیو آیل د زیتون تیل که موږ لږ مقدار کې استعمالو د خوراک دپاره، هغې کې وایټامین ای ښه ډېر دی. اومیګا 3 آیلز پکې ښه ډېر دي. نو زموږ د سکین چې کوم د نارمل ټیکسچر دی دا ورسره برقرار وي. بیا زموږ د سکین کې چې کوم فیټس دي هغه د یوه سکین باندې کرښې کرښې راغلي دي، په سکین باندې چې کوم دي دا جوریان راغلي دي، دې ختمولو دپاره نیچرل چې کوم فیټس دي، کوم انیمل فیټس دي، خصوصا ډیری پروډکټس ولا لکه پی شو، ماسته شولو، شملې شولې، د دې استعمال موږ زیات کوو. دې کې موږ ته کافي مقدار کې دا فیټس ملاویږي نیچرلی. که موږ دا کوو نو زموږ د خوراک دپاره صحت دپاره بهترین وي. خو که د چا د سکین کمزورتیا زیاته وي، سکین ټیکسچر زیات خراب شوي، نو هغه دغه ملایي یا کوچ مکھن چې کوم دی د دې استعمال کولی شي. سکین ټیکسچر به یقینا چې ډېر ښه وي. هایډریشن ټوله نه ضروري چیز دی. اوبو مقدار زیات ساتل. اوس په فروټو او فرش سبزیانو کې چې کوم دی اوبو مقدار ښه ډېر وي، نو موږ ته هم د هغې وایټامنز هم د هغې فایدې میلو شي، هم راته ورسره اوبه پکې میلو شي. نو دا زموږ د صحت دپاره، زموږ د سکین د صحت دپاره انتهایی زبردست چیزونه دي. نو څنګه چې ما ویل چې ډیری پروډکټس، دې نه علاوه فرش فروټس، فرش ویجیټیبلز او ډرای فروټس، کشمش وغیره او دا څیزونه چې وایټامین سی او دا فولیک اسید دا څیزونه پکې ښه ډېر وي، دا څیزونه ستاسو د سکین صحت لپاره انتهایی بهترین دي په خوراک کې. دویم سیګمنټ ته راځم د دې ویډیو چې هغه دی جناب چې مونږه داسې څه څیزونه دي چې هغه اپلای کوو په دې خپل سکین باندې چې زموږ سکین ورسره ښه وي. نیچرل څیزونو کې الوویرا، که چا کړه د الوویرا بوټی وي هغې نه هغه جل ویستل چې کوم دی ډېره اسانه طریقه ده. په نیټ باندې تقریبا په هر یو چینل باندې موجود ده چې الوویرا نه به جل څنګه وباسي او هغه جل به بیا ځان سره محفوظ څنګه ساتي. نو الوویرا بوټي په ګمله کې هم کېږي او زه خو چې تقریبا نن سبا هر یو کور یا هر یو دفتر یا هر یو حجرې یا هر ځای ته چې لاړ شم خلکو الوویرا بوټي چې کوم دی ځان سره ساتلی دي. نو که تاسو کرنی تاسو ګاونډي کره به ماما کره به کاکا کره به چا کره به الوویرا ضرور وي. الوویرا دا جل د جوړولو طریقې په ډېر ویډیوز کې شته، هغه ځان له وباسئ، د هغې جل تاسو په مخ باندې لګولی شئ. د الوویرا جل نه علاوه قدرتي څیزونو کې ملایي، کوچ، دا د شپې
تاسو په نیچرلی په خپل سکین لګولی شي. که تاسو وایي چېرې زه د کیمیکلز ولا کریمونه نه استعمالول غواړم، دا نیچرل څیزونه دي. بیا دې نه علاوه چې کوم ستاسو سکین کلینزینګ دی، صفا کولو دپاره، دا پورس کولولو دپاره، دا بیسن چې کوم دي د پکوړو اوړه بیسن، لږ شان بیسن، ورسره لږ شان د زیتونو تیل، ورسره لږ شان نیمبو، دا څیزونه واچوي او دا په هني کې، په شات کې دا لږ شان دا ورسره واچوي، دا میکس کوي، هغې نه پیسټ جوړېږي. په خپل دغه باندې دا ماسک په خپل مخ باندې اپلای کړي، نو یقینا چې دا کم تاسو ته به زبردست قسم د دې افیکټس راځي، نو هغه به ډېر بهترین وي. که بیا تاسو دا ماسک نورم ښه کول غواړئ، کیرا یعنی بادرنګ دا چې کوم دی دا بالکل معده کوي، بیخي معده کوي او دا نچوڼي کوي او د دې د اوبه او د دې د ګوده دا هم پکې شامل کړي، دا په تاسو په خپل مخ ولګوئ، هغې نه هم چې کوم دی ستاسو سکین ته نیچرل ټیکسچر راځي. دا کوم کریمونه چې کلیم کوي چې یاره په دې کریم کې دا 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 سیز دی، نو تا سره کور کې ټول نیچرلی موجود دي، دا نیچرلی جوړ کا او په خپل استعمال کا. نو هغه فائدې چې کوم د کیمیکلو نه کلیم کوي چې دې کې دا د نیچرل سیزونه دي، دا نیچرل سیزونه تا سره کور کې شته، هغې نه خپله جوړ کا، استعمال یې کړه. نو بهترین نه بهترین کریم هم د دې نیچرل سیزونو مقابله نشي کولی. دا به په قدرتي طریقه ستا سکین چې کوم دی دا ښه ساتي. سکین غوړ ساتل، هغې دپاره زیتون تیل پې لګولی شي، شړشمو تیل پې لګولی شي، لیکوډ پیرافین پې لګولی شي، کیسټر آیل کاستریل دا پې لګولی شي، الوویرا ما مخکې ذکر وکړو هغه پې لګولی شي. نو دا د سیزونه چې ستاسو سکین دا نرم ساتي، دا کریمونه او دا جیلیز او فلانې او ډنګلې او دا کلینزرز دا چې مخکې نو زمونږ عادي او زمونږ بابا عادي به همدغه سیزونه په خپل سکین باندې اپلای کولو. یقین وکړي چې ډېر ښایسته سره سپینو ټول عمر ډېر ښایسته سکین هغې دا کړی دی زموږ مشرانو. نو هغې وجه دا وه چې دا نن سبا د کیمیکلز نه ښه سیزونه دا دي چې نیچرلي په دې طریقه ځان له دا سیزونه جوړ کړي او دا اپلای کړي. او آخري سیګمنټ ته راځم د دې ویډیو چې د سکین خیال به موږ نور څنګه ساتو. نو 15 وخته چې موږ مونځ اودس کوو، اودس کې خپل مخ صفا سوتره وینځل او بیا د دې خیال ساتل، دوړ نه خپل مخ ساتل، د ډایرکټ نور نه خپل مخ ساتل. موټر سایکل باندې چې کوم زما ځوانان ملګري ګرځي، نن سبا خو سکوټي راغلی د جینکۍ په هغې ګرځي، نو هغه چې کوم دی هوا ته چې ایکسپوز وي، نو هغه کم از کم خپل مخ ته څه کور یا څه شیلډ دا کول، هیلمټ اچول چیرې دا هوا ډایرکټلی، ځکه چې دا صفا هوا نه ده. په روډ باندې تا نه مخکې یو غټ ټرک روان وي او اته ته لوګي راولي او هغه ستا په مخ باندې پریشر سره راځي، څه ستا د سپیډ وي د موټر سایکل، څه چې کوم دی د هغه مخه دغه روان وي، دا ډېر پریشر سره ستا په مخ راځي، نو ټرامیټک انجري کوي سکین ته، او چې کوم دی د دې دا کاربن پارټیکل چې کوم دی ستا په سکین کې ډیپازیټ کیږي او سکین خرابوي. نو د خپل سکین خیال ساتلو لپاره صفای خیال ساتل هم ډېر زیات ضروری دي. عزتمند ورونو خویندو، ویډیو لږ رانه لږه اوږده شوه، خو یقینا چې تاسو به ټوله کتلي، ځکه چې دې کې تاسو ته ما ډېر ښایسته معلومات درکړل چې کوم تاسو خپله نارملي ډېر په اسانۍ سره دا کولی شي او د خپل سکین خیال ساتلی شي. خپل ډېر خیال ساتئ. الله پامان.